ایها الانسان ما غرك بربك الكریم، او انسان ما غرك بربك الكریم، سشیز دوکا کی واچولی تا در رب آغا کریم، رب پبارکی کریم آغا ذات توی چی در بدو پا بدلکیم خکی. ایٹو لرز منگا گناہونا کو، ایٹو لرز دلہ دا قانون خلاف کو، دلہ دا نبی دا سنت خلاف کو، لیکن کل چی پا گناہونو ستڑی شو او خپلی بستری لاړ شو نو دا خوب دا اللہ دا امر پابند دے. اللہ امرو کی خوب تا زما بندست لے شوے دے، دل آرام پکار دے. جعلنا نومکم سباتا، دا ندا چی دے پا گناہون استلے شوے دے، دے خوبا ننو دکی دق سیبا ناقلا رش پتی ری د زخف کړم په خفغان بشپتی رینا اپ گناهونو ککړ په گناهونو ستړې چې کله بسترې لراشي کریم رب خوب ته حکم کی زما بندستړې دې آرام پکار دیو. سحر چې بیا را پاسی تازه بدن، بیا گناهونه کوي، بیا گناهونه کوي، چې بیا په گناهونو ستړې ما سوتن کور تلارشی، بیا اللہ خوب تو حکم کی زما بندستڑے دے آرام پکار دے. پدی طریقہ دا زندگی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ انتظار کئی د خپل بندہ د توبی، مہربان اللہ دے خپل نافرمانو لا فوراً سزا نہ ورکئی بلکہ پہ انتظار کی. یو بچے نافرمان چی کلونا کلونا د خپل مور و پلار نہ جدائی، دا مور و پلار د دی بچی د ملاقات دور شوقمن نی، سمر چی اللہ د خپل گناہگار بندہ د توبی شوق لری. اور حدیث کی راوی چی کلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو لیونے اولی دلا، یو زنانہ و لیونے شیوا ببر سری زوی تی رخ شیو د زوی پغم کی لیونے شیوا، او گرزیدہ با نپ زان و نپ جہان و، یو یو زیتہ بتلا یو یو تبے زما بچے تالی دلے دے، زما بچے تالی دلے دے. او دقسی با گرزیدہ ببر سری رسول اللہ چی اولی دلا، صحابو تیوی دی زنانت او گو رہے دا دخپل بچی پا غم کی سمر بدحال شوی دا، دا دی عقل زائل شوی دے، د دې د خپل بچی سره څومره مینه ده. که دا بچی اوس دې ته میلاو شي نو د دې د خوشحالۍ به څه حال وي، دا به څومره خوشحالي. قسم د الله په ذات الله د خپل بنده سره د اویو میندو نه زیاته مینه کوي. چې یو مور د بچی په جدای دومره بدحاله شي او د بچی په میلاوېدو دومره خوشحاله شي، رب د خپل بندہ پنا فرمانے ډیر خفه کی. لیکن چې کله دا گناہگار بندہ د رب پا در کی حاضری ہو کی او اخلاص سره الله تو یا الله زما توبہ، یا الله زما توبہ، الله د دا ټول گناہونه په یو فیصله د کن ختم کی، فیکو بس ارس معاف. بخاری شریف حدیث دے بنی اسرائیل یو بدماش سڑے او بد کردار بد اخلاق بد عمل کفل داغنومو، د دنیا یو گناہ نو پریخی. یو زل ور لد ترلور رالا پلاری پکٹو بیمارو دوائی لیتے پیسے غستے، چی مال لگی پیسے راکا پلار لدارو روڑم، دتی دا بے حیائے مطالبہ اکڑا مجبور آوا غاڑا کی خودلا، چی ارتکاب دا بے حیائے دکو اگو اورا پی دلا، دا دا بخاری شریف حدیث دا اور ایک دی دلا دیتی تپوس کی داولی وی زد رب نیاریگم.
تا زما د مجبورۍ نه ناجائز فائدہ واغسته ز مجبورم پلار می پکټو زدا الله نه یریګ ادا کفل یو طرف ته شته د الله نه یریګ نو زم یریګم الله خو زمام دے ما مینی زدا پیسی والا ما معاف کړی زا حدیث کی راوی دا کفل پدقش پ مړش اللہ فرختی راولی گلے او دا کفل پا دروازے اولی کل قد غفر اللہ للکفلا اللہ کفل تٹول گناہونا معاف کرل تٹول گناہونا معاف کرل ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں اور راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں اللہ کو معافی کئی دعا قبلی سکھ معافی غستو والا سکھ اللہ نہ دعا غستو والا عجیزی و جڑاو التجا کول والا خود پہ